بسم الله الرحمن الرحیم در نو ولیدونکو سلام زه هیواد مل متاسید ما بازار خبرونه ګورم پا پدیخ خبرونه کې د افغانستان د صنعت په وضعیت خبرې کو د خبرونه مل محمد افغانستان د صنعتکارانو د ټولنې مشر عبدالجبار صاحب دی صاحب سبسډي مشي په خیر غلې لومړی پښتنه بم دا کم چې امداننن تاسو د خارج جوړونې وزارت له رهباري سرناست سره لره تر څو د 10 غسټون زحل ولټوي چې صنعتکارانی د ځمکو په برخې کې لري د غسټون زې حال څنګه شو د ننني ناستي پیلا مو څه ده بسم الله الرحمن الرحیم هی وادمل صاحب تاسو محترم او کارکونکو تاسو ټولو لیدونکو ته داخل د افغانستان کې د خارج افغانستان کې سلامونه او احترامات وړاندې کوم او د ټولو سرمایه‌دارانو غواړم چې افغانستانی کې سرمایه‌ګزاري وکي او خپل اقتصاد په خپل خو جوړي او د هغغه ځوانانو لپاره په افغانستان کې کار پيدا شي لکه څنګه تاسو پختنه وکړل مو د هر کال د پاره او پلان جوړو چې هغه تقریبا 2000 شلم تیر شو کوم به برخو کې مو مشکل <سؤال> لري 2018 2018 د پاره صنعت کارام کول نه کم پلان لري باقي کې مشخص اولادت مونږ ورکوږه هغه د هغه کرایني شینو فابریکو چې په پارکې صنعتي کې د کابل په ګور وډ کې دوی سرمه گزاري کړي دا او دوی په کرایزه نو کې وسېدل چې 0 2000 3000 و 2000 چې د جنبی Uh, uh, وزیر د شهرسازۍ په مخ کې هغه پورته شلول تر چاول چې وزره کرا ور کوم ډالر mm -hmm. چاول چې 1500 ور کوم چاول 4000 ور کوم چاول 2000 ور کوم د غټول اغم راټول کړیو او د ډیر لدو نه ورسه زبیح هم د جناب محترم آ آ محمود کرزي د شهرسازۍ وزیر نه مننه کومه چې دوی په ډیر خوړین تند دی غا تعهد د صنعتکارانو سره وکړي چې د کابل جدید شکلا غیزه کې یو نو خارګوټه جوړېږي د پخوا کې به سناتي پار د پرچکم ازمکه مشخص کړي د دوی هغه به د صنعتکارانو په وکه ورکی اول ته به هم تولید شروع کړي دوی په دې برخه کې مونږ د جناب وزیر سبسر لیدنه لره دوی مدينه مخکې د وزارت تجارت سره لاله نو د زمونږ یو حرکت چې هغه صنعتکاران مطمئن شول چې اني دولت یا حکومتي مسولين چې هغه په وزارتونو کې په سکتوري وزارتونو کې دوي نوې راغستې د نوې پلان سره دي او دوي غواړي چې افغانان کې صنعت او اقتصاد او خاص د سکتوري خصوصي رښتوکي نو په دې برخه کې دوی سره مونږ باسه نوو وړاندېادات مرتلارن چې داسو اتیا فابريکې چاغذر سره کاران ټولنه کې سبشي وي دي چې هغه مشخص شوی چې په کرې زینو کې دی اولله دوی ته ورکی دوی هم هغه چاته ورکی چې هغه غواړي چې زینې تنگ دي انور سرمه گزاري وکي دریم هغه خلک چې هغه داخلي دي خارجي دي چې په افغانستان کې غواړي سر مې وزاري وکي او دوی راشي او د تزمکي ورکي نو په دې کې وزارت شهرسازی معنی ټول ټیم سره مننه دغه وکړه ته هدی وکړه چې مونږ تاسو اولل درکو تاسو ان شاء الله تعالی زرت زرت چې څومره زرت زره کیږي د وزارت تجارت په سر. تفاهم سره وزارت صنعت او تجارت داغه په تفاهم سره بعد ان شاء الله عملی کیږي په دوه کارو د خاورې جوړونې د وزارت ژمنه څومره ستاسو توقو مطابق و او د غراض فکر کوي عملی ده یعنی ډیر جربه مليشي دلته بعضي مسایل شته چې اکثره محترم وزیر صاحبانو لکه اوس په دینوی کابینه کې مونږ غوړو چې د وزارت شهرسازی وزیر صاحب د یو تجارت او سرمګزاری په افغانستان کې کړي د اینو مینا چې د غټ لاسراوړنه د شهرسازی یا د یو شهرګوټې په دغه کې وا چې پنړیوال یو دا چا خبر یو نوم پیدا کړی د چاغه وسته غیزه شارګوټ اکثره ولایتونه غواړي چې په خپل ولایتونه کې عملی کې یعنی ابا تجربه شخص وي وزیر د زراعت او بخې وزیر د صنعت او تجارت هم هم د سیا فابریکا درده یا صنعتګر صنعتکار دی چاغه په هر وخت مو سره کلیدنه کوي مونږ 13 هفته و سره کلیدنه لر پاندغه مشکلات او هغه هم دښمنه کوي تر اوسه مونږ بس روان دي چې په د باندې هغه زه 200 ښه جوړه کړو چې هغه مونته او خوده لا پاغي باندې باسه شو وزارت صنعت او تجارت وزیر صاحب مطلق حمایت هم د اعلان کړو نو ګورو چې څومره ملکي دلته یو څو برخشتې چې بعضي سیاسي اختلافات دي چې یو بل وزارت مقابل کې کوشش کوي چې وزیر خلاص راوړ نه ونلري یا نور هر ځکه چې انډستریال پارک یا پارک صنعتي جوړیږي نو алته غد کلو خلک یا زوره ور خلک نو وړ چلته اقتصادي پروژې دغشي تدبیق شي نو د سر م ان شاء الله به ګډه موګه مشتراک د حکومتي سکتوري وزارتونو سره او صنعتکاران مبارزه کو دا خلک سر ممکنو چې دا عملی کو دا تقریبا ډیر وخت وشو دیرو برخو کې چې مشکلات لري غراتور سملی شي ونی دي ولی اومېس ستاسو صنعتکارانو ځکه چې دوی غواړي چې او 319 ولري او د دې ملک لپاره کار وکړي بریښنا د صنعتکارانو د پاري وړ ډیره جديستونه ده او وز بیا شکایتونه پورته شي بي دي چې بریښنا کم ده اوس وضعیت وز څه ډول ده ولی د 105 پاسا سیډول هل کیږي نه یو مونږ د دې مشکلات په دری برخو په پارک صنعتي کې شله چې مونږ د ریاستي بریښناي کامل سره د غوړه ورهباري سره کینو ریاستي بریښناي عمومي سره دغه سره ار په پنځم مونږ په باسلور 4 پنځم همز مونږ دوی سره غونډه او پام دې مشکلات باندې خبري کولې ا دو دوه ډېری مهمه برخه دی یو د مهمه برخه ده چې هیڅ وخت په یو ملک به غیر د برېخنان نشکولای چې صنعت رښتوکی نشکولای چې کارګرته کار ور کوي نشکولای ماشینی تولید وکي دا, دا, دا انلکه انسان کې چې روح دی په ماشين چليدل کې برېخنا چې د روح دی یو هغه عمومي مشکل دی چې موږ او تاسو ګورئ چې په پاکستان 200 كيلو واټ برخه تا کوي تاجکستان که تا کوي خپل ګټو ته ګورئ چې خپل ملک کی ضرورت افغانستان ته د عمر برښنا نه ورکي د د په خوکه به تخنیکی اوارس دائم برخه په داخل د افغانستان کې دی چې ورلته د یازی او رازی او کمیګ او پرتکیګ او افغانستان ساحهوی برد ورکړ شوی دی بر کم دی او دوی توسي پلانونه لري چې ټول افغانستان ته باید دغه مزي وغزيګ مثال خوسته پور لاړه کونه ډوره روانه ده نو په دغه اساس باندې صبر اخنکه کم شوې ده اساسي مشکله دي هول مونږ سره هم تفاهم شو چې تقریبا 300 بار درکو ولی په دې کې دوی هم پاتې راغلي دي 500 500 پورې دوه تعهد ده ټکنیکی شبکی چې دا غا زړيدي هر ورځ هر لین قطکیږي د درېمه برخه ده نو ډیر مشکل سره ام اختلاس ریاست برشنا تاوت کوي ول یو څه منیجمن د ریاست برشنا کې چې مون ګورو یا په رهبریت کې یو څه منیجمن کې مشکله شته دي په رهبرۍ کې مشکله شته دي یو سیستم او پلان کې د یو یو سند د پاره کومه بریښنا زیاته ده د تنظیمی سمن کیږي بریښنا زیاته نه ده ولی تنظیمی سمن کیږي مون تقریبا زمادروشکا لکی په افغانستان کې بمند کابل کې مون سره مې گذاری کړه و نه لري حکومت کې د کرزی سم نورسته تر اوسه پوری څومره ریاست رئیسان چې راغلي رهبری را چې د ریاست برښ نه ده کله چې مشکلات راځي کینو سره تر ها جوړو پاغتره هم یو څو مونږ گزاره کوي یو څو دوی گزاره ور کوي ځکه ته د ملت بچان تولید کوي کار کوي دلته مونږ تولید لري د خپل افغانستان د اقتصاد د ملت تیر رول ادا کوي د وارداتو مخني سی مونږ صادرات طرف ته نو اغه تحلیل کوله مونږ سره په تفاهم کو یو څو مونږ گزاره کول یو څو هغه گزاره کول نو فابریکي به چلانوي ولی متاسفانه دوی ما تاسو مخکې ویل چې څه منيجمنت سیستم کې مشکل دي چې نش کولی موږ سره تعهد وکي او سيرپ دې باندې ځان خلاصي چې 15 بجې نه 15 پورې برق درکوم او نور زولستوى کومه زخلکو تور کوم کتاش کورون ته لا شالت منځم برک نشه کا فابريکوت راشې هم منځم برک نشه څه چیز معلومات لارم ده فابريکوت څه کله چې د برېخنا ټکان هم و کی د 200 ساعتو لپاره کار زنديږي او کچې تر یو ساعت برېخنا لاړ شي تر څو چې بیرته هغه ماشينډري ګرميږي او په کار پېل کوي نډیر وخت نشي چې کارکون کې بیکاره پاتې کیږي دا څومره توانيده یو صنعتکار ته سکهل کې سکهل دا مونږس پروگرام لرو کانفرنس سرکو فدې کې اساسي نقطه نقطه چې وا اغه زمونږ چې فابریکه متزلزل کړې دي اغه برق یا ابریشنا متزلزل کړې دي ګوره پناړی کې چې مونږ خپل سند د امسهم ملکونو سره ایران پاکستان هغه تورکیا یا چین چې هغه افغانستان اتیا فست مارکیټ پلیس کې لري د غوې سره سند دغه سہولتونه خاصتا په برښنا کې موږ باس پیوکو هغه تقریبا نههنیو 100% مکمل چلیری شاته کار کوي ولی متاسفانه مونږ درېنیم میشت کار کړم او ورخصتیان په کراغلی عملیاتي مسائل په کراغلی دی د برک مشکل په کراغلی دی اساسي چته پنځو بجوله تر پنځو پور برک ولري بیاغه کې تا د ورځې 12 ساعت کار مې شکوله تقریبا 9 ساعت کار کې اته ساته ضرب د تقریبا نه نیمه مښتو څخه کدي ورخصتنه دي د اختورونه دي دا ټول تیوباسه نو دا درېنی مې څلور څلور مښتو پور مون کار کړي اې څلور مښتو مونګ رقابت نش کولای دا یو خبره ده چې مون مارکیټ په دې سکهال کې هر څه د لاس ورکړي دویم دا چې لکه شو ورکوله سما څوک د په اصلت کې د ریاست برشنا رهبریج د اده ملي ګټو باندې نه پیږي اصرب د برخنا په ورکړ باندې او یا خاصن په دې باندې پیږي ځکه کم زنه واید راټول کما په دې باندې او منظم نه پیږي چې زمونږ ملي ګټي سمره دي بل مسله دا تاسو یاد کړل کایه د چا خبره زمونږ نیم صد برکل شي نیم صد ټول ماشینو اکثره چې دا سیستم نه وليږي کومه وا پلاستیک دی که هر څه دي ماشینو کې پاتکیږي بیرته چې دا سټراتیګي ګرميږي هغه مال تقریبا 2000 1500 3000 افغاني پورې مالونه خرابيږي بیا غبرک ویځه په مصرفيږي به کت یوه ساتوې چې یوه سات برق پرکې صنعتي کلاټ شي او مخې پنجز څلويغ زره کارګران کار کوي کي یو سال لاړو پنجز څلويغ زره ساته مونږه د لاس ورکوو پنجز <تصفح> څلويغ زره ساتو چې مونږه څومره تولید لرودو د افغانستان مارکیټ به مونږه ورکوړو د خارجي وارداتو مخام نه ولو د خارجي وارداتو د تولید د پاره خارجي د تولید د پاره مارکیټ خاريكيږي زمونږ دکاندارانو منډو دی ایران پاکستان هند تورکیا او چین دینه مالونه خلی او راوړي په مارکیټ کې خرڅي <تصفح> <تصفح> یعنی دای واز د دا صنعت تاوان نه دی Oh. دا اقتصادي تاوان دی د کارګرد لاس ورکو د ملت تاوان دی د اواید او د مالچ نورکو د ټول تاوان دی اجتماعي یعنی په ټول ملک یعنی زمیند افغانستان په اقتصاد باندې د منفي تاثیر اچوله د همدې په پخن... خاطر څه د تستونځه شریکول د پارات سی کړې دي کومه هلشت ده د هلو ګوري یو ما دا واست تیرافت همګه د پنځمې ورځ د محترم سلیمي سب چې نه می درته والو ماشاغه عملیاتي رېز دې نه د رېز د برښناو مو مين نورځي سب نه د د صلاحيت ټول برق باید د صلاحيت وسي ولی پاګه کې ما وبد پخت پخت نه ته شي اې دومره جلسې مون کړی کوم لاس راوړنه لرو تاسو وای برق منظم شوی نه دی وخت ځاپ شوی نه دی تخنیکی امغه سي مشکل لري واندی کلای تاجکستان قطه کیږي کلای ازبکستان قطه کیږي کلای طالبان قطه کیږي کلای نورې مسائل وې سي د دې حال لپاره چې دا یو عمومي مسأله ده داخلي تخنیکی چ موږ څومره روزانه مشکل لرو چې اوس ما سره موبایل کې ګروپ ماتا ته چران کړو چې هر لین پینځه ورش په غواري د ورځې د پرچاویو ګوبرته چلانې دي د دې لپاره منظم پلان باید جوړ شي پلان درته مونږ درکوم تجربې لري شاید تاسو نوې راغلي یاستې د بلې ادارې نه یا راغلي یاستې په دې ریاست ته یا دومره معلومات لري زموږ دروښ کال کېږي چې په دې د برکې د پایي سیستمې وختي سيزنې میشتو هرڅه مونږ ته معلوم دي چې په کوم وخت کې زموږه مشکل دي مونږ درته پلان درکوم تدبیک کړه د برښنا په توګه توانو به تاسو راشي مونږ درته توان درکوم کله ملت او حکومت په تاوانو به موږ درته تاوان درکو ولی متاسفانه بعضی 6074 ته موږ لا تر سم مثبت جواب نه دی ورکول <سؤال> شي زمون یو سرمایه‌گذار مطمئن وسی چې زما د سار د پنځوبجونه برکراسي یا د لسوبجيره ته ځېږي یا د ۱۲ بجيره لسي یا ذاته ساته کاباته ساته خوښ کیږي نو دا منظم یو سیستم پکې د تر سم سره تړون لري نه کیږي نو ملياتو مبارخه کې موږ ستونزې په کم حالت کې دي مالیت دngx ماليته یو خداد چې په داخل کې څومره تولید کو یو یو تخنیکی چې موږ ماليته له بازستون زشته چې وسخه لاخه دې هغه برقی یا الکترونیکی سیستم شوی چې سړی کولش په اسانه طریقه خپل ماليته ویل کی ولی ماليته تقریبا عموما کم شوې داخله کم مالي ورک کار نه دکړې تولید نه دکړې د دې دوه ډیره هغه زموږ د آ, شرکتونو د حمایت په خاطر باندې د وزارت مالیه سیستم ده چې موږ به ټول هغه تجارت قانوني کو تاسو لا شیخ خپل او جناب وزیر صاحب دا خبره کوي چې 40% دا او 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 اواید د ګمرکاتو زموږ د شخصي جبونو دزي د وزارت مالیه ویلې د ټول ریاستونو د ګمرکاتو د ټول ویلې چې 70% په یو ملک په وزارت مالیه کې فساد وسی نو تن اغه ملک نش کولای چې خرق سرمه گزارو کېد تاسو ته مثال درکم یو کنټ이너 مال د د ترکن راځي افغانستان ته چې بوت مثال درکوم په هغه کې 2000 3000 4000 کاټن باروي کله چې ګمرکات ته شېته راځي هغه ته زړه تشریکي ګزر کاټنه دي تاسو لاشي د 2000 د 2000 افغاني نه تر 1500 تر 1000 افغاني پور یو جوړه بټ ترکی خرسيږي تاسو ګمرکاتو تلاشي د 250 افغاني نه چا خبر دی هغه قیمت گزاري نه ده شو پورته سل افغاني کې یو نیم سل کې چې دا مونږه سسي ریانم پیدا کړی دی خلکو سره خبري کړي قاچاکی راو را داخلي کې نو دلته زمونږه دغه قاچاکی سیستم چې مونږ غواړو چې به زمونږ تجارت قانوني شي دغه زمږ صنعت زړه بلندر اوسته تقریبا 200 ټول افغانستان کې وړي وغټي 200 فابریکی کار کې د پاپوش او د بود په برخه کې د چرم به عمل دلته غواړم یو پښتنه وکم ډیر کله د صنعتکارانو یا د سرمایه‌گذاران او تجارانو یو ستونزہ دا وي چې واردون کې مال په کراچۍ کې په پاکستان پا په بندرونو کې الټا نیول کېږي چې دلته بازار باندې بدغیز کوي دلته څومره غاډین برخې څومره اړینې برخې صنعتکارانو په پا پام کې نیول دي چې په هغه کې سرمایې گزاري وکي ترڅو د دغه اړتیاجه اخلاص شو په ځان بساینه راهمست شي او دغه راز دغه واردونه نورو ودريږي د غاډینو ټکو بالکل ګوري ترکیه ته لا شو کانفرنسونه کې مختلفې هین تتللی یاستو چین تتللی یاستو تر اکثره اكسرال... تورکیا او نورم کولم پورې چاغلتہ د هر مملکت د خپل تولید په خاطر باندې یا د اقتصاد په خاطر باندې یا د سرمایه‌ګزاری په خاطر باندې هغه یو پلان او یو گراف جوړی هغه گراف جوړی چې زموږ ملک څومره شانت تولیدي کې په کومو برخو کې ضرورت دی چې موږ سرمایه‌ګزاری وکړو په دې ملکی او خلکو خارجي او داخلي ته هغه خپل پلان ورکړي چې تاسو په دغه برخو کې افغانې دی ملک ته ضرورت دی چې سرمایه‌ګزاری وکړي په افغانستان کې زموږ د وزارت اقتصادي وزارت صنعت او تجارت د وزارت د هيت وزارت سره پلان وزارت مالیه سره ملشته چې په کوم برخو کې مونږه تجاران تشویق او چرښ په افغانستان <تصفح> کې سرمایه‌ګزاري وکي همدغه مسله ده چې اکثره زموږه سرمایې زی خارج ته تا تا تاسو ګوري چې کچې ته یومش په کراچۍ کې لکه مخ کې د کورونا په وخت کې مشکل پیدا شو و نیم زره کانټ이너 رته ولاړو <تصفح> چې په ملیون ډالر الته د مرشد د دینه وخت سره شو قیمت شول ولې د دې د حل لپاره علینا <سؤال> محمد ادا چې موږ باید پلان جوړ کړو په کوم برخو کې د سرمایه‌ګزاري <سؤال> د پاره په افغانستان کې ضرورت چې سرمایه‌ګزاري وکړو د وړي سرمایې د زتا 15000 ډالر نه شروع تر 1.2 ملن 2 ملن تر دیش مونو پورې سرمایه‌ګزاري پورې دا کټګوري په برخو کې باید موږ مشترک کار وکړو تر څو پورې د وارداتو کاچا کمه شي زموږ د کنټ이너 راته کوي افغانستان د کمه شي د پیسو پراره مو کم شي ولی متاسفانه زموږ هیڅ حکومت په دې باندې پلان نه دی جوړ کړی چې په کومه برخو کې سرمایه‌ګزاري ا کول پکار دي کته سو غوري هر وزارت کې غوري کله چې وزیران تغییر خوري نو باغیزه کې غپلان ټول تغییر خوري ما نشم په یو وزارت کې مونږ منظم کناړي سره مونږ د خپل وزارتونو مقایسه کو مونږ لیدلې ګرځېدلې په باسونم کړې په داخله کې په خارج کې په هر د نړۍ کې هر وزارت ځان لپاره یو پلان لري <applause> یا د یو ملک لپاره مثال اقتصادي پلان جوړیدو تولیدي په برخه کې هر وسکټوري وزارت چې دا غي پلان یا دا غي پاليسي په مقابل کې چې مسولیت لري هغه تشریکي تاته تا درته په خدمت کې ما هم هغه مسولیت په افغانستان کې هیڅ همکاري د وزارتونو دا... ومنس کې نشته د افغان سرمایه‌گذار صنعتکار گیورمان خو بدامي چې خپل تولید وولي کې بهر یعنی صادری او کور د نن نه ځان به سین را مسته کی خپل تولید بهر ته ولېږي په دې بارخه کې تاسو د حکومت همکاري جنتیه ونی مهم دا ده چې موږ اکثره خبره کوو واردات د عمل څومره یا منفي غزا کې څومره د ملک د لپاره ضرورت دی تولید د ملک د لپاره څومره د اقتصاد او د کاريابۍ کې څومره غزا کې د ملک په ګټه ده او د پخا کې صادرات تولمل کونکو چې کله د یو ملک نه صادرات کیږي غیري بیت ریفاند ورکي امتیازات ورکي امکانات ورته برابرې چتاه خو خارج ته مالونه اولې چې د 900 ډالر راش زموږ اقتصاد حماي شي متاسفانه زموږ د حکومت دواړه لاسه په خارجي کومکونو باندې دي نو شو کولای چې کله کده مثال ترکیا په شکل د چین په شکل د هین په شکل نویداده ازبکستان پالیسی شروع کړي د ایران په شکل چې هغه ته ډیر غټ امتیاز لکه ایران حکومت وزخپل او صنعتکار د پرورکه هغه هیڅ نشو ورکول د دې په ورخه کې پکت په جنګوزی او یو څو قرمو چاوای د رزوم نزی داغه د دا پرچه یو سېلي کومک کوي حکومت کومک کوي ب دې کې شو دی, دی. وال مشخص یعنې ټول مدد پلان چې هرڅوک د افغانستان نغور خپل تولیدات تروشور کې او هغه خارج ته صادیر کې داغه د دا پرکم امتیازات یاغه پالیسي نشته بیرته ګرځو مخسره پات شي حکومت ولوئج من امداده چې د قرآنی تولیداتو څخه استفاده کوي او استفاده وکي سمرا حکومت په خپل <سؤال> ځمنه باندې ولارد د دې پر وازي میکانزم شته چې حکومت چې هغه فیصدي خوده لید چې په دغه مصرف فیصدو به مون قرآنی تولید کاره او لاغت څخه ګټه وخلی د دې ک ډیر میاخه خبر ده جناب رئیس جمهور چې د صنعتکارانو سره وعده کړو چې 15% پورې 70% د خارجي تولید د مق... قرارداد په خاطر باندېو چې خارجي تولیدات د یو وزارت سره د دا یوي ادارې دولتي سره قرارداد کې 100% 15% امتیاز ده هغه آ... آ... یو احساس لري ولیکه به تر شو مارکیټ تر شو چپه مارکیټ کې یا سیستم تلاشته د سیستم خبرونه موکړه چې موږ څوبره سنادکارانو کړه کوله چې مثال د تقریرات وره د چرګانو په برخه کې او یا د غوښه په برخه کې د کی, کی قرارداد ټول شوې د بریج په برخه کې شوې ولی هم سنه چې په هغه کلا تر اوسه دومره نه دي شو مثال هغه 15 کلا ما یو شیلانه مثال بوټیلان کې جراب اعلان کې زيرپراني اعلان کې 12 کلا ما 10 کلا ما دا اعلان کې چې یو شلستر به د مقرراتو کو نو د دانش کوله 440 بټ تولیدی او غلاډ شید د 12 کلمک لیس برابر کې اولاد شاغته هغه مجبور دي چې او د بلچا کمیشن کار سره یا بلچوب شپاغه ځکه قراردادونه لري لاس ور سره سر سر قراردادونه کې په ډیر زانه قیمتي د کارخانو نو واخلی په ډیر پورته قیمت باندې هغه ته باندې خرڅ کې په دغه کې فساد مساله ده په سیستم کې زموږ غوښتنه د جناب رییس جمهور نو په سو برخه کې هم داوه سو غوندو کې هم داوه چې تاسو د هر کمپني سره یو سره بوت تولیدی اغسر شرکت می دغه سره قرارداد تو کی څوک جراب تولیدی د جرابو شرکت سره قرارداد تو کی څوک زیر پرانی تولیدی د اغسر سره قرارداد تو کی څوک غوړی تولیدی د اغسر سره قرارداد تو کی څوک مواد شوینده تولیدی راسند کمپنی سره قرارداد تو کی دلته دوه غاټي دی یو دادی چې زمونږ حکومت یو نرخ په جې قیمته نه تماميږي راسره د کمپنی نه اخلي امن څومره خرد دا و برد کې چې د دې مخنيول کې فساد مخنيول کېږي دویم چې دغه کمپنۍ چې دولت سره قرارداد کوي خود د اкаўنٹ ته پیسې راځي قرارداد کوي دغه مالیه مجبور مکلف د چې حکومت ته بیرته ورکي نو د غلطه هم زمونږه مالیه پورته زي هم زمونږه کمپنۍ سپورت کوي هم د خلکو لپاره کار پیدا کوي هم زمونږه او مې د ډیر په کوم کې مت باندې زمونږه غو وزارتونو سره قرارداد کیږي ورته کې یو څه تخنیکی مشکل شته دی نو ګورو چې 2020 کې د څهره تغییر مونږ راوسته شو ورته کې یو پښتنه امدا چې په نړۍ کې د صنعت په برخه کې بیمه شتون لري او د غراز سناتي بانکونه شته چې صنعتکاران ته سنتي ورمنسته کوي په افغانستان کې دغه څه تصور کولای شو د څه ورمنسته کې دي شي اوس څه له روپ د خبرته شرکته ته به میله ورو ولې هغه امتیازات يا هغه امكانات چې مثال من ګورو ترکهکی په هیل کې په نورو ملکونو کې چې صنعتکارانو غا حمايت کی, کی, پا پا کی, کی او اغه د پاره پالیسی په پا د بیمه په سیستم کې جوړیږي چې هغه سپورت شغمات ما انوچ سرمه غځریو چې خالی خارجي وي که داخلي وي هغه په افغانستان کې نشته څلور شپارکای صنعتي ته هیت یو کمپانه نه د بیمه دوی من غاړي من په دې باندې ډیر باس کړي دي په دې باندې باس کوي افغانستان کې ریسک ډیر دي دوی د صنعتي بانکونو ته څلور شټور نه لري کې انډستریال بانکونه دي اغه د پر حکومت بیل فاند ورکړي دغه وظیفه ده جهغه صنعتکار چې ماشينه خلی مواد خلی غوته په ډیر کم ټیټه نه باندې قرضه ورکي تر څو پوری وکول شي چې د خلکو لپاره کار زمينه برابر شي تر څو پوری د واردات مخه ونی شي تر څو پوری وکول شي صادرات وکي تر څو پوری وکول شي ټیکس ورکي ماليه ورکي نو دا د دولت نوري ګټ دي ته ګور په ډیر کم ټیټه نه قیمت اغه ته قرضه ورکي ولی انډستریال بانک دلته د منځه ولاړه مخ کې تقریبا د عربستان سعوديې ته کال کې د منځوي ورو مخ کې بانک د غینه ورسه یا 9% یا 10% یا 12.5% پورې خلک قرضی ورکړي نو هغه نش کولای چې د دینم منظمه لکه نور ملکونه یا نور صنعتکاران د نور نړي صنعتکاران د استفاده کېدل ته استفاده وکړي نو هغه اکثره تاسو ګور په تلویزیون کې چې قرضی خست دي بیرته چې مارکیټ راغی مالې کراچي کې ولاره یا فابريکا ولاره ده یا برکن برک لري یا نور مشکلات سره مخ شو دي نو هغه تمام ورست غوري د د اکثره بانکونو غوري اعلانات ورکړي چې پلانیسمکه د پلانیک کورپس د ځمکن کړه د پلانیک فابریکا په ځمکن کړه او د کارانغله قرض خپل تاسپین ک نو اساسي نقطه دا چې دغه پر سم منظم امتیازات او هغه کما ټکټانه یا کما غټه د بانکونو هغه نشته غټم پرته د امتیازات هم نشته او مشکلات دي کور را به ډیر مننه سره مننه درنو لیدونکو زموږ د بازار د خبرونه چې په افغانستان کې د صنعت په وضعیت مخابري کولې هم درو تربيت خدا پاکه مان le le manana